تاسو کله ډیټا ان کوي نو دغه بیلنس تاسو نه فزول ځای کی. السلام علیکم تاسو ورور تاسو ملګری حنیف الله ما دا کم کوډونه چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاری دغه ډیر اهم کوډونه دي دغه چا لپاره کم کسان چې جی سیم استعمالوي د انټرنیټ لپاره یا د ټلیفون د خبرو لپاره د انټرنیټ لپاره چې کم سیم استعمالوي کچره په دغه سیم کې ستاسو سره بیلنس وي تاسو کله ډیټا ان کوي نو دغه بیلنس تاسو نه پزول ځای کیږي دغه بیلنس د پزول ځای کولو نه بچ کېدو لپاره دغه کوډ تاسو په خپل سیم باندې ولګوي تاسو بیلنس په بالکل محفوظ پروت وي چې پزول به نه ځای کیږي تاسو شن را به خپل ډایل پیډ ته دغه کوډ به ملاو کې سیمپل ستا په دغه سیم باندې به ولګیږي نو ستا بیلنس به محفوظ وي بیا چې کله ډیټا ان کوي نو ستا دغه بیلنس به محفوظ وي دغه به ستا نه پزول نه ضایع کیږي شن دکې د بل کوډ طریقه بدل ده دغه در سره به د سکرین باندې شیر کوم د سکرین ته ګوره به راشئ خپل فون ته یا ډایل پیډ ته دغه زګینه به دغه کوډ ملاو کړئ سټار 869 هیش یو پیرې به ملاو کړئ کله دغه ملاو کړو تا ته به دغه شانته کې د ډسپلی باندې یو مسیج را وړي بیا به دوباره ملاو کې دلته به پکې اماؤنټ ولیکي چې څومره اماؤنټ ته بندول غواړي په دغه اکاونټ کې فار اگزامپل زه پکې دلته لیکم 5 روپۍ ستاسو د پوه کېدو لپاره پکې زه 5 روپۍ هسې بندومه چې تاسو پوه شئ تاسو پکې د 100 روپۍ پورې شی بندولی دغه روپۍ په دې کې بندې شولې ګوره د ډسپلی باندې یو مسیج راځي دغه دی ګوره دغه دی و چې 5 روپۍ ستا په دغه اکاونټ کې بندې شولې ښه تاسو چې کله روپۍ بندې کوئ تاسو د ټلیفون دپاره یا د مسیج دپاره نه شئ استعمالولی دوباره د ریستلو دپاره د دې طریقه دا ده چې دغه کوډ به ملاو کې سټار 869 سټار 3 سټار 1 هیش ستاسو دغه روپۍ به واپس مین اکاونټ ته راشي نو تاسو به دوباره شئ استعمالولی ښه یوه دغه طریقه وه او په دې طریقه هم تاسو شئ بندولی دلته دا کوډ به ملاو کوي یو پیرې به دا کوډ ملاو کوي بیا به دوباره بیا ملاو کوي دوباره بیا ملاو کوي دغه شانته کې سټار 869 سټار 1 هیش چې دغه ملاو کړو تاسو ته به دلته راواولي چې بیلنس پکې څومره بندول غواړئ تاسو به هغه بیلنس په دې ځای کې ولیکئ فار اگزامپل زه پکې بندومه 3 روپۍ دغه به سینډ باندې به کلیک وکړئ صحیح ده نو دغه وجه 3 روپۍ په دې کې بندې شولې دغه طریقه ده که ویډیو خوښه شوې لازمي مخکې شیر کړئ ځکه چې بل چاته دې هم پیدا ورسیږي.